سرګوکي پټا زلا خلی دا ما تای پزکی وفا خلی دا سرګوکي پټا زلا خلی دا ما تای پزکی وفا خلی دا تصور کی زما کھولدا زکمی دمنی دنیا کھولدا دا تصور کی زما کھولدا زکمی دمنی دنیا کھولدا زما تورا لیلا کلی دا اے مامے تم اور میری لیلا پہ ظلم نہیں کر سکتے ہوئے داسی مو خیراتی میری شاہ گلابی ما یہ اجرتی قاتل سر خبر کرے زبتا پل نکتا خیمہ دارا زڑو سوٹا پا ما شمارو ما اتلا سورت پتے خیر مارا بے امن بے خرو کم مجنون الگو والا خیراتی مجنون سما پکور کے ولاڑے ماتا خب خب کے چاٹ پیشنٹ ہارٹ پیشنٹ
زما بی وفا غوندیا دے زما زریخ پنگار دے زما زریخ پنگار دے زما ستا پا دے تور مخ میں نرشتہ ستا پا دے زیڑ مخ میں دے قسم بھی چه زبستا پا ماما دمرا خزی و کم دمرا نام دمرا دزی و کم دزی منون نام که نا نازه منون نیمه کم منون خخخا هم منون آخو پا خواه مر شویده ماما او خده چی مر شویده خده دی غرکار که تا پسارا کسی که لیلا پا زی خریه تلاشا دی زنگل تو بوتو خده چی مر شو زما آقا تو پراواخلا نرشتیا توک راواخلا زد خیراتیانو نرشتیا داشکانو تاریخ دشم بدناموله دے پل وڑو ما وہی دالی ونے دے زما وینے دے تما تو یوی سادلا لے دے زما کجون دن کنا نو مرگ نا پس بدر تمیلا ہوش واہ وہی دا مرگ نا پس بدر تمیلا ہوش دا مرگ نا پس پی زور لگوم اچاریا چوما کدنن نا پس لیلا دا گور نا بہرو وطا نو قسم پا خودے اور پا دی اسما کتی با دی چوندی خواہ کم نا دینا خو خواہ چی پا آغا لیلا ڈانسر باندی مین شوئے بے کم از کم مڑی خو بیرا باندی نو کول کرا دی ٹولو گن کپانو اب نرشتیا دی ٹولو عشقانو دماشکو پا دروازا کی لکہ دا پیشوگان گن دی چوندی کڑے دے دا والا بچو مزی کوا مزی دا تا سر د خپل روټه غم دی او ما سر د خپل الوا نشته د لیلا وسانی مزه پاغه خیرات غواړم خیرات د ماشوموالی نواره تر وسه پوری د تاسو پیلنی لوکي کولې سیس دکړي خود د 10 سنت راته نه خودره خدای خبر چې 10 کوم ته مانچا سان ته نیسم ولی ستا ماما غ نمسته دی چې وی سیزم سم خبردار چې زمون د کور په طرف قدم کې نه دی تجھے دیکھا تو یہ جانا سنم प्यार होता है दीवाना सनम तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम अब यहाँ से कहाँ जाएं हम तेरी बात شاباش بچیا پرندے پتا سی مور پلار بانے چالے تم رکھا تربیت تر کڑے دے جاڑے بولے بولے جاڑے زیتی میں نما پلان پخا مڑ دے ادمائے وہ بوڑھائی مول دا جانا ما بچے پا دے شکر اوباسا چھتا مور دا سر سورہ خودے پستر شتا کنا سورہ کم دے دا خود دے ونی سورہ دے سم رسا دے رازے چیزو رازا علاکانو یہ غیاس تا پتہ ہو لگی دا او کنا او گل زارا پتہ ہو لگی دا دریاس خبر رشتہ و خطا نو ایاز دیش پا سمندر لاؤ شو بیا خو با سر مونگ طول پا غاڑ غاڑ زو او داد باو دور کو زکا چی اغاز مونگ دوست تے دوست حسی نچی دا سمندر چپی ہوسی سپوشو یارانو خپوشو مرگرو خپل دوست سوک پا سخت کی یوازی نپریدی دا دیر دا بی غیرتوب خبر دا شاباش ریاضا
ډیره د پښتو خبره دی وکړه ولزارا آیا سولاړو پردیشو اسی نسا بانگ تا پنی ملار که پریده دا تاسو ہے تاسو پا مام شک پیدا شو تاسو پشان خواک دوستان بدا چرتا میر نکم او بدلی گو ها خلق دا کمزاتا بی خوزا کمزاتا نیم ولار ولی رازه کنا نانه بابا زما بیبی ما ته ویوی ته چاکر بدن نه ندی بیا ما ته قالیږي بابا دا څوک دی دی خو ډېر شرمېږي لالا دا دی ما ته ګوري دا دی بابا راځه شرمېږه مو راځه خپل کوشو مرا دارا تو وایا چستا نوم سے دے اولا پاک دے ساپ لارو بخی لاغا سا نومو اولی بابا امانا راشن کارڈ جوڑے کو اے بابا کی دنی میں تا کاندی نا بچے راشن کارڈ دے نا جوڑو خود جانم دا کول خکار دے سواد دے پکے خا اے بابا جی سواد دے پکے گنو نو بالی بیا در تاوے ما زمان نون کا بین دے او دا پلار نون می دور بین دے اے بابا ستاسو نون دے تا تان دی ادا دی جانو چو نون دے زمان نون رستم دے او دا دی نون گلفانا دا زمان لور دا راجی دې ستاسو د بابا زه د مخبر کول د بیا د مامور ماته قالی کی کنه چې اوس کبیا وځي نه چې نشته ما بیا د مخلصي دي دا سلیونی او بابا بیا دا سلیونی کور ته مراولا دا سوي ګل پانه دنیا خدای دې خلکو ته مخه آباد ده افسوس نن سبا چې څوک څومره دروغ وای او منافقی خلق تو خیار وای او قدر ولا کئی او چې څومره رښتون کئی نو خلق ته لیونه وای اے خبر چې دا غبین چرته لاړو ټول ورځې بهر تیر کا ما ته پته ده بیا به را ته سډنډ لړلی او خبره مده دی غبین نه بیبی زای درادا ایا بیبی ته ولې خپه یو نو یزویا خپه کې گم بنا تا نه بغیر زما دیسو چې یو صحت زما د سترګو نه پناه شي کنه نو په دې زړه مې سچل کیږي ای وی بی هبا کی گم مخه چې بیا چرته زما کنه نو ستانه به تاسو کوم ای وی بی زه بستا اره خبره منه ما اخوشه مړه ته زما خبره چرته منی که تا زما خبره منه لګنه نو اوس به زما د خیره نقصان سی ګرځیدل نو ځان نن وسیرا ولا کنه ما ته سوي یا کم اکلا یا علاکا چی تا واده نکی ننوسی دا کمی راولا ما اے تا واده تا غالا که دا ننوسی با دا خیر پا خپل را پیدا شیا نخدا بی بی بیارا لواده وکا چی نوسی دی وشی چی ارمان دی پورشی یا گبینا بچه نن دی زما دارا خبرو که زویا دارا تا وایا چی تا چر تا چینی خوخا کرده دا کنا زدن خوخا کما بچه واسا اے بی بی بیا خو گرا دی خو کی دی بابا کی درته وے ما یا گبینا پدې کور کې نور سوق دی چې ته شربېږي ما دې په مخامخ وایا نه نه بی بی هغه خلک نه نه خلک دي نه ته دې به واوري دې ته د بابا کی وې بی بی والا تا دن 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 تا دن دن تا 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 دن ایا زه ته خو ډیر روزه پس راغار شوې ولې ستاسو نه یادې دم او په زړه درانه مور شوې لري بل پانی تا خو زما خو ګون آرام کړی زه تا څنګه رولې شم ته څه خبرې کوي زه خو د مرګرو سره کلام ته سل تلم ما بیګار آرام ها د مرګرو سره سل نه لزی او ما د ځان سره نه بوزي ما خو می ورځ د ځان سره بوزه کنه سل لا یازه سل به دي خامخا بوزم خوښ نه صبر وکړه
کله به موږي او سمره صبر وکړو کله پس پدې کې وټه ګلشي او سندونه بچا کوشي او په اسمان کې بډه ټال جوړ کی الو بدی بودم زه ساده خبره په مقصد پوی نه شو چې ته څه وایې آزاد په ما ده خبره مطلب داده جکله بدی بودم په دروازه نه پس وسنا آزاد د بابا راغله ستاسو کار روزګار نشته چې ځان له کار وګوري داسې خوشې ته شي ګرځي ځوانان په کار حق کاریږي هسې نو او بابا ځان سره کار ګورم عالم داسې کار ګورم چې ستاسو په ذهن کې باندې راځي داسې باټه باټه سترګې دې نیولې دي چې سړی نه ناسي ويږي خدای دې خیر کړي ته به خبر ولې نه پوهېږې تا ته محسوس ځل ویلي دي چې زه په کور کې نه یم نو ور چاته مه کولاوه بابا ایاز خو څه پردی نه دی زما د ماما زوی دی ما ته پته ده چې ستا د ماما زوی دی خو دا سړی په ما ښه نه لګي په ما کاردار سړی ښه لګي داسې خوشې ته شی نه ایاز یار سو سوچونه کې سوچونه پرې د مړه والی او کښوله کو جغم دی غلط شي انسان چې بې روزګار شي نو په غلطو سر شي او چې په کار کې مشغول وي نو هیڅ چره غلط کار نشي کوي مو خو نه د دین یو او نه د دنیا اخر زمونږ نه به جوړیږي سیارانو نه یو څوک په غم کې یادای او نه په خادای کې دا لاس ژوند دی یار و زما ساده یاران من زبا و غم خادی خلک دهای خلکو سره کوي چې دا چا سره نوټو نه او بیا غریب سره هغه په کور کې پچا کنه لګي نو بار به بیا سوک سیات کی زه خو هم چې سم مهنت مزدوری شروع کو کې دې شي الله پاکوم دې سره د قسمت بدل کی او هو یار نن زبا او به مهنت مزدوری خېټه نه لګي صبر سو سوچ وکه یار بل سو سوچ وکه یارانو دا باندونو اغست دي کی دیشی دار او خیجی تا ٹھیک وے یار ولی چی پتش لاس مورچے نہ پتا کیگی بابا پا خیر آگلی تو خونن ڈیر خپے خیر خودے ہی کنا لیشے بچے خپه به نه یم بچې دا وګوره لس زره او دیر شو بیل راغلی دی زمونږ به ته ملا ماتره چې دا غریبانان به څه کوي مونږ خو به خیر داخل کړو وسي ورسي بجلی نه را پرېږدي او بلي نه رالیږي مې داخلوم راکه چې سیر کړمه لورانه خو د دې نه ده چې د تپوس څوک نشته که د تپوس څوک را پیدا شو دا هر څه به برابر شي راځه بابا چې دا بجلی کړو او ځان لبا کول غو دلا ټیم واخلو دا بلونو خبره پس نه راځي کنه ولې دا په خوا بجلی وا بس یو ورځ به تم داسې جوړیږي ټول خلک تر پوزه پوزه راغلي دي وګ نشتا گیس نشتا بجلی نشتا هسپتال ته لاړ شي دواې نه نشتا که دواې نه نو ډاکټر نشتا که ډاکټر نه علاج نشتا الله دې بده خلکو باندې خپل رحم وکي کنه خبره خرابه ده بابا اوریدلی می دی چې گیس ارزان شو ارزان شو پښته نو اوس حکومت لا پکړ دی چې دې ته پوس هو کی کنه دا لا څه چې اوریدلی می دی چې غلان راګر شې دی نو د خلکو نه پیسې اخلي چې پیسې ورسره نه وي نو بیا وای بابا چې مشر غلی کشر غلی دا پیسې له بسوک کوي او بیا پتی بلکې دا لبی د پخانه شروع دی لکه خو ته زوی ملوري زور لټ ساته او خپل خیال ساته راکا ستانه پکې نشته چې زه پکې د خپل نمبر وګورم راوړل غواړم واخله یار زمونږ دا غي بګره سره اړو سنوم نشان نشته زه غواړم وګورم نه
ارا پیرا پکې یو انسان پر کې بیا ټول اورس خپې او ګلزارا ته پکې د خپل ګورا ما ته د خپل نصیب معلوم دی د خر پتندې کې ما میرا اب نه دی لري راکه یار زی ول وګورم ګلزارا ګلزارا ګورا ټول نه غټي نه درته خلک ګلزارا وګورا پریده مړه گپ مولوس په میړو وچی ګوره تا وګوره کنه پوره لس کروڑ روپۍ دي ظالم لس کروڑ لس کروڑ ها مونږ ته خدا سره وړو اخوان چول زما چې سوره خیال له دېم بدل شو الله سچ کیگی دا اللہ نے کیگی دا مخلوقات نے اس نے کیگی حق اللہ سچ کیگی دا اللہ نے کیگی دا مخلوقات نے اس نے کیگی وایا زوانا پسرد سار مان دے پیرا مالے او داس تاویزو کا چیز مالدار شم او دا زر طول ارمان نم پرشی دا مارا سنن سب ہر چاہتے لگے دلے دے زوانا او دا دی علاج دیر گران دے حکو اللہو پیرا زان دیر زر مالدار کول گوارم سمر شکران چی مانا گواری نواخلا شکرانا چی سمر دیر روی زوانا دمر با دی کار زر کی گی حکو اللہو زرا چانه پیسې نه اخلم زوانا او نه دا چا پیسو ته لاس نسم او که خامہ خاطر پیسې ورکول غواړی نو زما دې بلکې لري ورکا حق الله پیرا بیا مال او زپراکا چې کار می ضروري یا نقد او یا جیدات یا نقد او یا جیدات نو رزی دا زر پیری وایا تبا دیر زر مالدار شی وزر خیر سرا او مزیر کوا حق والله نن نفس پوری قربان زما په کور کې ستاسو امانت ده چې کله یو بخی تاسو بوت لې شي رورا الله دې خوشاله ساته هو باندې جنت دی نصیب شا چې تاسو موږ خبر او منه له موږ ته خاو کړل مبارک شه خوې اوس خوشاله کنه اور ور خوشاله ما د زړه می درته دواګانی کوي یګ بینا هغه مټیای خو راواله چې خلخ وګ کو حبیبی ښا وانا خرا واسا نا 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 لې می خدای شما وانا سکرې بابا مخکی نہ خراب مٹائی کو اصلی دا نہ منظور ماتا دارش تھا مارا پورنا دا ظلم دے ظلم دے سکارا دا ظلم دے پای ما ای دا ظلم وارا کی ما دا سپتا وکا چی تما ٹائی دے چی پڑے ما بدا گا لوارا وڑی وا نا دا سی ورا کی سکارا دا سی ورا کی ظلم دے ظلم دے یا اللہ خیر پس بھی میں سے چلو شو یگا بینا تا دا وی ما اے بیا بی بی یعنی ادھر ایمی ما خوب می ولی دو انتشا پا خوب کی رسول ادھر تو خدا سے لگیا بھی تبہ چی پولیس پا غل را باندی کری ہے بے بے پا خوب کی بھی دے گول پانی پلان ملی دو منگے دے گورا را بچڑا لو زو اس پویا شما دا خبر ادا اے تا اس فکر مکوا چیز جوندے مکنا نو گل پانا بدل خاما خا غوارا ما
راځه چې اوس پر پسې لاړ شو، هسې نو چې څوک زموږ نه بېمخ کې شي. یک مکله بېکله ګبینه، په دې توره شپه څوک چا کې راځي؟ یزویا د سحر رڼا ولګي چې اوسکو، نو بیا به په آرام د خیره وکړه لاړ شو. سبا به سره پخه خبره وکړه چې ځان سره یې راولو، دا به مونږ څه ځو او راځو چې کیسه ختمه شي. یزویا دا سو غوا میخه خو نه ده چې ځان سره به یې راولو. ای بچیا، د خیره به نکریزي وباسو، جن به واپسې بوزو. آو سره ډولۍ کې به یې راولو. څه اوږده شه زما بچې، شا اوږده شه، شا به دا ټوپۍ کوزه که شه، ته د شپې هم ټوپۍ چې ځه کمه کرې کنه روستو شه. آو سمله زما زوی، سمله بچې، سمله سمله یاره یاره نشین په خدای ته ولا کنور کې. ایر شاہی آزا، نا بیا چرتا روانے، دا سی پا گسا دی سنڈے آڑولے دے میاران، دا سی خاص خبر نشتے، بلک دا ترو کرا وردما یارا یازا، دا سی چکر دے، یو اورز دا ترو کرا، او بل اورز دا ماما کرا با حساب کتاب خوی زم نیم پویا یارانو، خو بس آسی تیم دے پاس کوینو دا سو یار دیر دا افسوس خبره دا، ترا ترور و ماما کرا دو وقت پاس که دو دا پارزی. نه نه، دست خاص خبره نیشته. نه یار، سچل خوده، سد جنه منه چه کرده. باش نه، زمان یو خبره یاد بساتا. پنننه زمانه که مینی مینی نیشتا، دوکا او پریب ده. دا خبری پریده، و داره توه چه گلزار چرتره. ولی اشنا، ته نه خبر، گلزار خو نن سبا په مزو کې دی، په مزو کې. زه پوه نه شوم، څنګه په مزو کې دی؟ پوره د 10 کروڑ روپیو نامې راختلی، د 10 کروڑ. برباد شي، تباه شي، ځواني مرګه، ټولې کپڑے دې را لبل مازه کیه. بیبی زما پنسي یم سکاګړي. آ بچې، جوړي ښکار چې نوی نوی مالدار شوی دی. ایک هر سوګي نن شپه در باندې تیر مش، ځواني مرګه مړ شي، ځواني مرګ شي. زه بچې امین کی ادي بیبی. نہ بچے نور چے مروڑا تلا کتے خراشا لاور را پسی لٹکا زما تا پٹو تماشا و کما او تے زمیدارو نہ بی جاری پیسے روڑما ڈیرا خدا بابا ڈیرا مزار نی والو ویا کل سکور بکل بیبی را ورسی تو دای دروازه تا او هم ورطا اوی خبر بطا اوٹا کوا اوٹا کوا لاس دی مات شا دروازه را تا ماتا کا زمان پا خیال خیراتی دی ماب کا کور سوک نشتا بچیا ہوں خیراتیان نہیں ہوں ملمانے ہوں ور لرے کا ترورے ماں تے اجازت نشتا چھ ترسو زما بابا نہیں راغلے زتا تا دروازے نشم کلاولے اگوال پانی زگا بینی ما اب زما سر زما مور ہم دا ور کلاو کا تا سر چرسو کی گبینا تا
تر څو چې بابا نه راغلی زه تا ته دروازه نشم کولاولی. راځه بیبی چې په دغه ځای کې کینو چې پلار یې راشي بیا به ورسره خبرې وکړې. راځه بچی. یزویا ته ورشه وګوره چې د ګلپانې پلار راغلی دی او که نه، تر څو به مونږ لکه د خیراتیانو په لاره کې ناست یو. الا خشته لك قولو اشريد عميدي دو خدا زمیداران دی جاری پیسیم پوخ نور کئی زین رانیم چه دا برده حق خلق سنگ خوری زمون په دروازه کې سوپ ولړ دی خدا را تا یاس کاریږي په والله کنه نرانه ژوندې اخلاصي